زر روپو کې نیم زر روپیا را بخیو کنه ورکوي مرمو ورکوي زداس یو روخ سره په دیر سوزرو کې نیم زر روپیا را بخی مزدوری او کنه را کوي مرا کوي ستاسو زی ودی زه خیدو کې بزی دغه دغه دوره دې کته لګیو دوره دې بلا 30000 روپو کې 7500 روپیا را بخی مړه لګه گزاره بختیار ورته گزاره مړه لګه گزاره بختیار ما ډیر ډیر وته کنه لګه گزاره مړه لګه گزاره مینا در سره کو ټول دنیا ګور چې بختیار ما خواله راغلی او کنه چې لاس نه ما چې کیشي او چې تیار به شنه شو کیسی تیم شنو بس بیا ته چې ول زر روپے ویلې ما ورته بس اسانه سره وکم بختیار گجر نیم خوش وقت راما بس نہیں بیا بختیار گجر نیم خوش وقت میں تیر پڑے بالکل وردہ خان سر ادی تھا بسم اللہ وردہ میرا خوشا خوشا بچی ہاں السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان به خیر روغ جوړی ګرانو کتونکو د خیر سره د خالی ورځ دا اونند د سیپن منډی راغلی د خیر سیپن منډی ته دلته ان شاء الله تاسو سره ریټم شیر کو او سودا بم کو کومه ماجی سه پوزیشن دی سر یې واغست کنه شاغشتم دا دی بس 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 راځو ان شاء الله بس سبا علی اسې زړه کې سنی ویل چې سالم بس ګرځ وس خیم واغس کا وایم واغس ګرند دي کړځان دي منډی چکرې باندې ګډې ری وایي بل تاسو سم نه دی دا کړه نو سپ تاسو کوي تاسو پکې ان شاء الله درلم بس ان شاء الله ګورو مونږه ځاله سودا کو دلته نو یو ښه ګورو یا 1500 ګورو بس لکه څنګه چللی څه پوزیشن دی خی دا خیر سره دا پسوره بڑا مکڑا مونږ سره بدا کیسی نه کړې بس پوښتنه یو کی صبر سره کی چې بدی ملایوي کی چې دا ډان کو وځو او ګوري خا دا دانا او 2 نیم لک روپے وای نو سو بغا سره خیره قربان دا کچس خیره کچس خیره او ګوري او دینه لگا هیوی را لراواله هیوی شته لگا غټه شته نه غلطه شته خزا هغه ګورو هغه شته لگا غټه ګورو یو زره چې هغه تاسو سره شیر کو ان شاء الله او قربان څنګه خی جوړ برابر یې ساتي خری تر جوړ ګور لک روپے وای ما په روز پړل ها مدین دین لگا غټه ګور صبر دین اور سره غټه لگا ګور 20 دا دی 20 ته ها دی 20 ته السلام علیکم ستر وی دو گور کا دام فخا شوق دا بوز کو نہیں بے نور گور بس پچاس کی دو پچاس کی اخیری آنو بس خبر مړه وس مونږه ول په بندو ترړو یو اوس په ځان له ګور ګرځ بو ور پسینو اور نوم ډیر کوشش وکړو ګرځې دوه ملو نشو مخکې ځبیا راشاله کستا خو شو څه شو تا خو شو کنه دنیا کو پلار آباد های بای دی ولا مو فور سر بدا غی بایو کین هغه مخ مخ خسته سوندر ولاړ دی ګورو ور سره دغه باندې خبره جوړو چې دغه باندې خبره جوړش به ته دغه بوزم ان شاء الله تاسو کله چې ستل چې پیری دی سوندر به کوم رګران نه ای سره دی دا کوي ریټ به تیز شوی دی پرونه راځي کولی چې بالکل تیز دی
ګوره یو خبره همیشه کیږي کنه چې نن سبا سبا منډی ته لاړ شي تاته بسو دا ګرمه مجید یو خبره کوي کنه چې ریټ تیز شوی دی بیا چې سبا بل ځای ته لاړ شي ورته چې نه نه نن ریټ تیز شو ته سبا بیا کوشش وکړه نو دغه کیسې لانجې ګورو بس سجور شلګ راخه شلګ کم شه بیخي بیخي دو 15 نه بیخي نه کمیږي ښا وای اورور وګوره 15 دا نه دا چاچا خيري راته رايټ وای چې خيري بور 15 کې 15 روپے کم بم نه کی 15 نه په دو 15 تاسو ډیر زیاتی وای بدا چې زیاتی می ویلی لا دو 15 نه کم نه راکې زو مخ کې به وځو ټکو مخ کې به وګورو ان شاء الله ये 220 हो गया फाइनल बस दो के मिला ये दो के जैसे लगो को रंग दो को हां रावल सुनिया और द स्पिन रेट और सारा का 40 ठीक है دی ور سره کو دا ورته ورته سن کا دا سالور دا کدوره جانان دا سالور دا هغه خو راته خو هغه مالګه کمزور دی دا پوس ا دې مراته خبر او کا او خیر کا چلا دا تاسو بسو لګي خو شي دا تاسو بسو لګي هغه پس ورته وتری جو ګوره بد نه لري ګوله کا بیا وای ځاتین چې بده کا ته تر وایو بس ته ودن دغه موږ سره جوړ شته دا وایو دا کې بوش نه نه دا کې بوش نه نه ها دا بچی اخیری پینلې دونی مون به یو روپے کم نه 250 صحیح ده اوکے مهرباني خوشاله جزاک الله مینه وای چیک ته نه دل تر هغه ګورو دیوانه زمون کریډ برابر شو سودا ور سره کو ان شاء الله تعالی بوزوي بس ان شاء الله چاچا جان خیر چاچا اور سر یو پنځن ورین کو 85 پورې را سره راخه شو بس دمرا پورې او غخون را تل کو خه جانا نه سالو ور دی هاي هاي ورګه نن ټینګ چلی ٹھیک ہے اون کا تو سالو ور دی او سالو ور دی مزه دا سر ام سودا ډن نشو دا ګور دا څنګه دا بو ګور ٹھیک ہے ها چاچا دیم 260 ته او بس دګي مونږ دوه نبره خبره کوم خبره کې ارجلان خبره کې بیا فائدہ نه کوي بیا نه کوي چاچا وایي چې بس دوه نه ما سره بره خبره کې لاندې باندې کې اوس مړه بس چې چاله ورځي د تین نه خبره کوم نشته کو قربان او بس چې تر تین ټپه درته وای کنه ته به داستر کې رستو کې او بس په اخوا ته روان شو جاړه مدر ته باقي ګورې دلته او جا ګوره خدای ما په جاړه باندې دی خوشاله دی ها سودو تو دی کته دا تکړه سړی دی وای سودو خدای دی رات صحیح ریټ وای ما صحیح فائنل چې دا دا سودو ډیر هیوی دی ویلو تسوی وای سودو ها دربې دې سو وای او تا ویل چې دا 350 بیخی نه مناسب ده ورته سوجو کنه زه به تاسو ته ویم مناسب کا کنه مناسب ده مناسب ها مناسب کا زه 320 کې بودی چې بوزم کنه زه په 220 کې په دغه کې درته نه بوزم ما کا وا بس بس 10 په زیاتې لاړم بس نه زه دا چې نه سبا لري پورته بوزین خره چې بس مزدوري کو چا جانا دینه خره چې مزدوري کو مړه پرې دا چې خو که شابې لا شو نه زه ته ها سمره دي دا پنځ من غوي دي پنځ من ها من سره کول می سره نه سره پنځه او سره په دې دا ته وګورئ تروي سپړه دا الله به خير کړي يومن کنه يومن يومن کنه الله وکي 500 روپے من چا ګورو د سره مړه سودا کا هوټل ګران وای یار راتو کا او کنه ګوره دیم غوي ګوره ډیر بره په مونږه نزو بس منډای نه مونږه کتیار سب مونږه کته حالات را ته پته ولګي
کو کساب په پینځو مانو دا نه پکاره او کنه 500 روپے کیلو دا اے جانان تر ته خیرو وای چې دا به دې نه کم نه ور کوم چې به بس خیر راته یو خبر وکړه یو فکس لز د پاسه درې او دینه به کم نه تین دس نه کم نه ور کوي زومخ کی سرچ کو ځان لا بس چاچا جانا لاڑو دنا زبس علامل او او لاڑو دنا خال نا ولی تیرا تا ودا او واگش دیم بشو یا پتشتا او ایرا تا داز تا با بل بشا با نا نا یو لکو سرویر زرا وای او پتلا دما شو پتونی دما شو صدا ناغا تا روا نا تا بسو کا بسو یا گسے او ورتا صفو وای دلکاتیا دوسی چاچا جان او جما په دوه سیخ پله خسته نو تعالی څنګه درکم په دا کله کله میا غشت کله پینځل سره دی بیکی پینځل سره دی او 500 روپیا روز ور پسه نو راواچا او مالک لم دیم بوزو دام نه مالک لم دیم ور غچی ها بس کی سیډی رو در استاسو لیکي بیا ډی کمیشن پرتی دی زی جزو یو خبر وکړه سر دا وګوره دا دانا بابا جان را سره دی قربان ان شاء الله بس دته سپیشل ویل چمږه لپاره سودا وکا نو زګرزو ان شاء الله دی را سره او زتی سره تر جانان صفا خبر بابا جان یو تر سم خبر وکړه مهمان دی مالا خبرې به مې ور سره نشته دی ها 270 بس بیا کوچ دی کیم ته څه کمې کم کړه مالا داسې ما دا تا ته ویل چې دې سړی تر به مې خدا مې مالې پینل خبر وکړه او داسې پینل یو خبر وکړه یو خبر وکړه جانان یو بس زپا 250 دا څنګه غوښته به 70 نه کم نه دی خو په بل ځای یو دا یو دا غتور دی دا په پتی دا کچا دوه دی هغه سره اخیری 250 وې درا تا مړه ولګ دا خوشا کنه ګور بام بس وګرځي ستړي یو کنه ما چاچا ډیر ور سره خپل دې سره کنه خپل ډیر ور تر کوشم غین دا نه غټ سخی چې دی په 250 را پیدا کو بس بیا وایې اچھا برا ہے بگا ہاں اوپر اچھا بگا پورا بگا کی زمین والی صحیح ہے اوکے ولا کونا بلک نورم سی واش لو گزارا بو کچھ لینڈ رہا وہ اس بس سو گزی دی بابا سر ملو شو او بس دی پی جن پی جان گلو تے ملتا بس دے نہ دار کو بس دار کڑے بے کو پتو خپلم شوی نے دی والا دا سر خبر او کزا اوس دا سر خبر گورو بس لینڈ دین برابر او من یار بس قربان دل تلک کی ناس تو یوزر لگ یخ ورت سکو بی خستڑی شو او سودا نڈن کی گی پتہ نشتا لا د خیرو کی مر چس کیم قسمت یا غب کی گی ہائے ہائے صحیح یار مننا جانا نا وی دیرا سرو گوری خواکین دا چک کی خا او پ 150 یو شو گنا پ 150 سی باندې دا سودا ڈن شو گوری نا ورداسو تو اندر رکھا پگا سلور رکھا پگا سلور رکھا او گوری ماں ریٹ سرے جانا نا ریٹ خواہش ہے منگا بھائی کو دری لگا دیا ذرا ہاں ہوشی او انشاءاللہ شو کس پیرا لو گا نا دری نیم لگا روپے باندې انشاءاللہ ورگو ہاں دری نیم لگا تو پینتے ذرا پا دے شو نی ورکڑا کسانو خو خو بس داسی انشاءاللہ جی اخیری ورتا سو ویلے وچ اخیری اخیری غشل ویلے ما ورتا دیرش کی والا دا تور راجا دے راجا دور سے ور سره لکھ خوش خوش خدے کا خیر او گوری اخو ازو دا قبل دا سخی مرد او خا دا سخی دو تیس ور دا سخی لگا لنگ نے لے کڑے او گوری پرجا او گوری دو تیس ور خا چیک سینا جانا سو پگا دا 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 سلور دا او ټول دا پاسه روپیم دا کنه دا ټول دا پاسه روپیم دا دا سلور لګو په یخا سلور لګا دا سلور لګي تو هو ګور ورته مالا هو ګور ان شاء الله خایس په ختمه دا خایس او راجا دا هني راج دغه راشه راجا غانو سره هم ګورو کنه بالکل ان شاء الله مال یو کښه جنیا هو ګور کوښ کښه جنیا دا لو ګورم ها ګړه کټه دا خو وی کنه وزن کې وسه نه ماشا الله ډیر زبردست جوړه پچی دا غوری ها 6 لاکھ پر بس پن منڈی کی خزان مکمل تسناس کو پوش او گرجی دو
په خیر هم سترګې بس خوږې شوې د خیر ان شاء الله سودا کوم ما جی سودا را سره کوي د خیر مړه چوالو د خیر چې قرباني وي دې سړی خاطر کړ دې سړی دا نه خامخا به خامخا خاطر به ان شاء الله موږ د ټول یو ور کسان یو او شو ان شاء الله خاطر دې سره نور خو موږ باندې مکمل ستړي کړی دې پوه شي मजदूर वाले कसम मजदूरी पच्चीस हजार रुपयों की 7,500 रुपए रा बखाई मारा लगे गुजारा बख्तियार मामा तैयार मेरा बा बख्तियार गुजरने में खुश है ओ सुकुल लग सुकुल लग रखा है गाड़ी माड़ी खर्ची रहा तारो बस ले से दादा ओए जी सुकुल कर रहा है खर्ची रहा दादा गाड़ी वाली बन के खाजा बस रगाड़ू जा मना मकड़ा कर दे दे में दादा दारो जबस कुर्बान हां खुशहाल हो मीना बराके बात के करा वाली वाली हां हमारे से सरकार की जो बस यार मामा वे दोस्तान आबाद है बस कुर्बान पखा मेरा खैर इंशाल्लाह अंग्रेजी को पकने सऊदी ना रागले
پخ وا دی واخسته او بازار دار امام واخسته زنده پخ سی وی الحینی جی فیل ایس اسما والله الحین حسوی حادثه فی مشکله ما یری فدا نفر زیاده موجود من مشکله صح ها اوس پختو کی موایسه دی ویل ما ورته لغمی واخسته خو خوس ما نه هیر دل تخلق دی ما نه ردی هیر ها ها دازم دماز انت واخسته ولا کو شیناره قدم مال لک پڑے والی جی ز چیز زو داس زو زو کو داس پکم شیر نہ جزاک اللہ خوشحال ہو سر مات اجازت دے چیزو اجازت دے انشاءاللہ استاد دی خیر سره روان یو بس سروې را روان کړې دی وګوره چک کایو بس گاڑی کی اچو کور ته رسو بسم اللہ ورده بیا بچی ہا نن مونږ د خیر اسخې واخستو اسخینا بعد دا راغلو او بس غیا موکه د خیر ان شاء الله وګورئ خو ماحول له خو مکمل او بس ټول نه ځوانان لګیا دي بس غیا ریبي او بس دا یو پن مورې بل وګورئ کنه بس ان شاء الله اوس زمخه اوس د خیر زره زوبه دا بس خې ته واچو ټول مرګرونه عزت واړو د الله په امان